سلامونه لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت ښه راغلی. نننۍ خبرونه کې مو ننګرهار کې جګړه د یو طالب قومندان پر کور هوایی برید مرګ ژوب لړولې، په چیراګام کې هم د جګړې حال درکوو. منځنۍ اسیا کې د اوبو پر سر لانجې، بېوزلي یې اوبه لري او شتمن یې نورې طبیعي سرچینې، خو څوک یې څه غواړي؟ خبرونه کې راسره کتلی شئ. طبیعت ساتنه کې یو مهم پړاو، د انټارکټیکا اوبو کې د نړۍ یو لوی سمندري ساتنځي جوړولو په موخه پر یوه تړون سلا شوې. او د لوبو له ډګره افغانستان کې هاکي، پېښور کې د لوبو اتله میرمن، او د ورځې نور رپورټونه او خبرونه. جمعه مو په خیر. نړۍ دا وخت کې د لوبو او سپورت ګڼې ته د خبرونې دوهمه نیمه کې ورځو. پیل هم پر خبري مطالبه کوو. د افغانستان راپورونه وایي د ننګرهار شیرزادو کې د یو طالب قومندان پر کور هوایی برید شوی دی. د ننګرهار د ولي ویاند عطاالله خوږیاڼي ویلي برید د طالب قومندان مولوي محمد عالم پر کور شوی او په خبره اته وسلوال اورپکي پکې وژل شوي دي. د ننګرهار د روغتیا مشر نجیب الله کمال بیا ویلي یو ځایي روغتون ته یې شاوخوا لس تنه ټپیان وړل شوي چې ښځې او ماشومان هم پکې دي. بل پلو په پچیراګام کې هم د داعش پر وړاندې جګړه روانه ده. سید عبدالله نظامی د دغې جګړې نور حال راکوي. دا د ننګرهار ولایت د پچیراګام ولسوالۍ ده. د تورې بوړې مشهور سیمه چې د 2000 لومړي کال راهیسې په رسنیو کې یادیږي. دغلته د اسلامي دولت نومې ډلې یا داعش په وړاندې ولسي پاسون کوونکي جنګیږي. د دوی مشران وایي چې تر اوسه د دواړو لورو ترمنځ په جګړه کې ګڼ خلک وژل شوي دي. دوی وایي لسګونه کسان چې د پاڅونوالو په ننګه په جګړه کې وژل شوي دي لا هم د جګړې په ډګر کې دي، او پاڅونوال له حکومت غواړي چې د دوی د مرستې لپاره د تازه‌دمي ځواکونه سیمې ته ولیږي. په سیمه کې د یوې اونۍ جګړې له امله سلګونه کورنۍ له پچیراګام ولسوالۍ څخه وتلي دي، جلال آباد او نورو خوندي سیمو ته رسېدلي دي. د بې ځایه شوو کورنۍ غوښتنه دا ده چې له دوی سره د بیړنۍ مرستې وشي، ځکه چې ظاهرا اوس د دغو بې ځایه شوو لپاره کوم مرستې نه لیدل کیږي. اوس د ژمي د سړې هوا پر رسېدو په دغه ډول حالاتو کې له کوره وتل او بې ځایه ژوند کول خورا سخت کار دی. د سیمې اوسیدونکي وایي چې وسلوال طالبان، حکومتي ځواکونه او پاڅونوال په یوه سنګر کې د اسلامي دولت نومې ډلې یا داعش په وړاندې جنګیږي. مرکزي حکومت وایي چې دغلته یې د پاڅونوالو په مرسته تازه دمي ځواکونه رسېدلي، خو دلته په سیمه کې ګورو هغه څه چې د مرکزي حکومت وینا ده څه نه لیدل کیږي. سید عبدالله نظامی او د ننګرهار په چیراګام کې د همدې جګړې په اړه نور معلومات که غواړئ وی ګورئ یا ولولئ ورتلی شئ زموږ ویبپاڼه ته، هلته د سیمې او افغانستان نور بیلابیل خبرونه هم لوستلی شئ. منځنۍ اسیا کې د اوبو او برېښنا پر سر ناندرۍ او د جګړې حالت په تودېدو دی. کله چې شوروي اتحاد 15 کاله وړاندې ونړید، د دې سیمې هیوادونو هر یوه قزاقستان، ازبکستان، ترکمنستان، تاجکستان او قرغزستان ترمنځ د سرچینو د ویش نظام سره ګډوډ شو. تیره نږدې موده دې سیمه کې د ځینو هیوادونو ترمنځ ترینګلتیا نوره ناوړه شوې، او ځینې لا له دې ویریږي چې د جګړې پایل یوازې د وخت خبره ده. د بی بی سي رستم قابیل دې سیمې ته ورغلی و چې وګوري د اوبو او انرژۍ ستونزې څنګه د دغو 15 هیوادونو ترمنځ پر اړیکو اغیز کوي. رپورټ یې سپین تڼۍ وړاندې کوي. جنوبی قزاقستان یو مهال د دغه هیواد د روزۍ مهمه سرچینه وه. اوس یې وچ او سپیره پټي څومره چې سترګې لګې هغومره پراخ ښکاري. دا حال ټول هغه مهال پیل شو چې له ګاونډي قرغزستانه د اوبو بهیر پرې ودرید. کروندګرو دلته د خپلو فصلونو ساتلو لپاره خورا سختو تدبیرونو ته مخه کړې ده. تیر کې مو ګډه کرونده لرله او د چغندرو دوهم لوی تولیدونکي وو، خو اوس له وچکالۍ کړیږو. موږ د سیند په پای کې یو. مخکې له دې چې اوبه موږ ته راورسیږي دوی یې ټولې کاروي. هغه مهال چې دوی د شوروي اتحاد برخه وو خبره داسې نه وه. قزاقستان، ازبکستان او ترکمنستان د انرژۍ شتمنې سرچینې وې، په داسې حال کې چې تاجکستان او قرغزستان بیا ښې ډېرې اوبه لرلې. ټولو 15 هیوادونو د دې خبرې ډاډمنولو لپاره ګډ کار کاوه چې هر چاته اوبه، غاز او د تودوخې سرچینې ورسیږي.
د شوروي اتحاد له نړیدو وروسته په انرژي شتمنو هیوادونو پر افغانستان او چین د خپل غاز او برېښنا له پلوره په ګټو وټو پیل وکړ. دې کار تاجکستان د برېښنا له کمښت سره مخامخ کړی. د تاج محل په نامه کلي کې شادمان خولوف چې څلور اولاد لري د ژمي لپاره تیاری نیسي. د شوروي په وخت کې کورنۍ شپه ورځ برېښنا او غاز لاره چې کور یې هم ورسره ختود و. اوس دوی اړ دي چې پر لا لومړنیو وسایلو او لارو چارو تکیه وکړي او خوشحالي وکاروي. موږ د تناره اور او کور ګرم ساتلو لپاره خوشحالي کاروو. په عادي ډول سهار اتو او ماسپښین اتو څپیاکو ته اړتیا لرو. تاجکستان او قرغزستان اوس د لا ډیرې برېښنا تولید په هڅه لخپلو اوبو ګټه اخلي، نو ځکه یې د سیندونو کښته برخې هیوادونه د اوبو له کمی سره مخامخ دي. د اوبو او انرژۍ په ګډون ټولې ستونزې یو پر بل پسې ناوړه کیږي. سخته ده چې وویل سي څه ډول او څه وخت به په کومه لویه شخړه واوړي. فکر کوم له سیمه ییز نږدېوالي او همکاري پرته بله لار نشته. که څه هم په دې ستونزو دوی له یو بله لرې کیږي، خو د حل کومه بله لاره هم نشته. اوس مهال چې د منځنۍ آسیا وګړي د پولو له تیرېدو لپاره پاسپورټونو او ویزو ته اړتیا لري، میندې او پلرونه یې له شتوالي خبر هم نه وو. منځنۍ آسیا کې خو مو د اوبو پر سر د لانجې زیاتېدونکې ستونزه خبره کتله. افغانستان هم له ایران پرته له نورو ګاونډیو سره لا د اوبو پر سر خبرې نه دي کړې. پوښتنې ډېرې دي، خو دا خبرې باید کله پیل شي چې وروسته سرخوږی جوړ نه کړي. په دې تړاو په کابل کې اولیا ترفی د ګډو اوبو له کارپو ادریس ملیار سره خبرې کړې دي. دی کې باید د موږ خلک په دې پوه شي چې دا اګریمنټونه د یو ورځې کار نه ده. دا داسې نه چې افغانستان لاړ یو ملک سره، فرض کړه ایران سره کېناست په اریرود باندې سبا ته اګریمنټ نه، دغه د یو هفتې کار نه، دغه د یو میاشتې کار نه، دا د یو کال کار نه. دا اګریمنټونه فرض کړه تاسو د 1908 اګریمنټ دی، د اندس ټریټي، د اندس په وخت د هند او پاکستان ترمنځ دا 1950 نه شروع شو، 1950 کې خلاص. فرض کړه د اردن دریا باندې، جارډن ریور باندې وخت اسرائیل او اردن په 40 کالو کې دا اګریمنټ خلاص. نو دغه سي مونږه خپل اګریمنټ د هغه سره ایران سره هلمند ریور بیسن ټریټي سره په 1933 کې مونږه هغه په 1950 کې دا کار شروع کړی. یو 1950 کې رپورټ راغی په 1933 کې خلاص، لکه د 40 کال نه زیات وخت واخیست. نو دا باید خلک پوښتنه دا داسې نه نن لاړې کې نه سي او تا اګریمنټ خلاص کړي. تاسو چې ورته ګورئ افغان حکومت دې خبرو اترو ته چمتو دی؟ تر دې دمه دولت د افغانستان کار کړی، دلته نور ډونرانو سره د بانک جهاني ده، آسیایی بانک ده او نور همداسې نور ډونران دي چې هغه ورسره کومکونه کوي او دا مطالعات څه نا څه روان دي، خو په هغه لیول کې نه دي. مونږ 30 کاله په جنگ کې یو او زموږ همسایګان ډېر ښه په ریور بیسن مطالعات لري، ټیکنیکل یا تخنیکي مطالعات د اوبو هغو لري او هغو په پوهېږي. نو دا خپل یو فرق یو ګاپ سره ولي دغه د افغانستان دولت لپاره زه فکر کوم یو مشکل ده. صدا باید په دې باندې نور مطالعات وسي، نور هم دوی سره پوسي او بعد لغه دوی تلای سي سي نیګوشیشن یا د اوبو مذاکرات ته کېناستای سي. د ګاونډیو سره د اوبو پرویش له نړیوال تړون پرته د لویو بندونو جوړول ستاسو په فکر یو غټ سرخوږی نه دی؟ نو دغه یو سرخوږی کېدای سي، خو خلاره ادا ده لکه کوم بین المللي قوانین صحیح سته خپل د کور اپیرن سټیټ یا همسایګان نوټیفای کی یو نوټیفیکیشن ورکي زدا کار کوم دغه دام جوړوم او دغه مطالعه دي ستاته نقص نه درسي. زه فکر کوم په نننی وضعیت کې افغانستان باید خپل اوبو د استعمال نه کی سی هغه دشمنیان جوړی کی ځانته. دغه اوبو کې دایس دوستی لپاره استفاده سي، دغه اوبو کې دایس په خیلار استفاده سي سي خپل منافعو نه سړی تیر نسی افغانستان عام چان په دې بایس نسی ځانته موږ دشمنیانه جوړی. افغانستان کې د ګډ اوبو چارو کارپو ادریس ملیارو چې له اولیا ترفی سره خبرې کولې. خبرونه کې یو څو نور لن خبرونه هم راخلو. سوریه کې مخالف جنگلیو ځواکونو یو یرغل پیل کړی چې پر ختیځ حلب حکومت کلابندی ماته کړي. راپورټونه کې ویل شوي مخالفانو د ښار څنډو کې د النیراب هوایي ډګر پنکه کړی دی. د ښار جنوب کې د دریو لویو چاودنو غږونه هم اوریدل شوي چې یوه یې پکې د پوځ پر یوه پوسته د ځانمرګ برید وه. یوې برېتانیا میشتې ځارګرې ډلې ویلي مخالفو جنګیالیو پر لویدیز حلب سلګونه توغندي ورویشتلي او 15 تنه ملکیان یې ټپن وژلي دي.
ناټو سرمنشي ویلي تړون یې له روسیې سره د ټکر په لټه کې نه دی او نه هم غواړي کومه بله سړه جګړه ورسره پیل کړي. یانز ستولتنبرګ ویلي ختیځ اروپا کې د نورو څلوېښت زره اضافي سرتیرو ځای پر ځای کول د پاروونې لپاره نه د ساتنې لپاره دي. د فرانسې شمال کې له کلی سره نږدې د کډوالو ناندریز پنغالی چې همدا اوس نړیږي دوه ځایه پکې لوی اور لګېدلی دی. د یوه اونۍ کې له دغه پنغالی چې په ځنګله مشهور دی نږدې شپږ زره خلک ایستل شوي او اوس نږدې په بشپړه توګه ویجاړ شوی دی. خیر ټولنې وایي اتیا تنه کډوال چې ماشومان هم پکې دي شپه یې یوه ښوونځي او یوه جومات کې تېره کړې چې لا تر اوسه ولاړ دي. ناسا یو انځور خپور کړی چې د اروپا یوې فضایي بیړۍ پر برخلیک رڼا شوي. دا بیړۍ تېره اونۍ پر مریخ ورپرېوته. دا لوی شوی انځور تور سورای ښیي چې له وخت مخکې د پراشوټ له پرانیستې وروسته د بیړۍ په پرېوتو جوړ شوی دی. اړخونو کې تیاره داغونه ښیي چې د سوانګ توکو ټانکۍ د لویدو له اغېزې چاودېدلې او شاوخوا یې ټوټې شیندلې دي. د نړۍ تر ټولو لوی سمندري ساتنځای له کلونو نړیوالو خبرو وروسته اوس د انټارکټیکا رڼو اوبو کې جوړیږي. جنوبی سمندر کې د دغه ساتنځي پراخواله یو نیم میلیون مربع کیلومترو ته رسیږي چې د نیوزیلند او امریکا دواړو لخوا به اداره کیږي. د شوي تړون له مخې به دغه اوبو کې د 15 کلونو لپاره سوداګریزه کبنیونه نه کیږي. د انټارکټیکا شاوخوا د اوبه د سمندري مرغیو او نورو ژویو لپاره د ځمکې پر مخ تر ټولو پراخه سیمه بلل کیږي، خو په داسې حال کې چې د جنوبي قطب دا سیمې له لسیزو راهیسې له لاسوهنو خوندي ساتل شوي، اوس نږدې سمندرونو ته د کب نیونې سوداګرۍ کښتۍ مخ په ډیریدو دي او دې کار هلته د چاپیریال ساتنې نازک حالات له ګواښ سره مخامخ کړی. له 15 کلونو راهیسې د دې هیواد ځواکونه د انټارکټیکا د خوندي کولو هڅه کوي، خو په اروپایي ټولنې او نورو څلیرشتو هیوادونو کې سیاسي ناندرویو مخه ډب کړې او تر اوسه په دې اړه هوکړې ته نه دي رسیدلې. روسیې چې له ډېرې پخوا یې په دې اړه انګیرنې لرلې، اوس د یوه پراخ نوي زون له جوړېدو سره همغږي شوې ده. د دې زون یا ساحې پراخوالی به په ګډه د بریتانیې، فرانسې، جرمني او ایټالیې له پراخوالي لوی وي. لوئس پیو هغه لامبو وهونکی دی چې د روس سمندرګي په پیژندلو کې یې مهم رول لوبولی. هغه دا رنګ دوه کاله پر دې تیر کړي چې د انټارکټیکا په اړه عامه پوهاوی ډیر کړي او ملګری ملتونه او نور اړخونه په دې برخه کې همغږي ته وهڅوي. هو، دا د چاپیریال ساتنې مسله ده، خو لا ټولو مهمه خبره بیا دا ده چې زموږ اولادونه او لمسیانو ته خوندي چاپیریال ډاډمن کړو. د سمندرونو د چاپیریال خرابول ډیر ناسم کار دی، ځکه زموږ ماشومان او لمسیانو ته به هیڅ پاتې نه وي. سره له دې چې د سیړنو په پار به ځینې کب نیونې په دې نوې خوندي سیمه کې روانې وي، خو چاپیریال ساتونکي وایي چې 15 کاله بندیز نه یوازې د انټارکټیکا لپاره بلکې د ټولې نړۍ لپاره یو لوی برای دی. او نننۍ خبرونه کې مخبري مطالب به همدومره وو. اوس لږ دمه چې رسنۍ ګونو د لوبو او سپورت اونیز غنه هم لرو، نو چیرې مزه را سره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت بیا هم ستړي مشي. یو ځل بیا د سر خبرونه مو د افغانستان ریپورټونه وایي ننګرهار شیرزادو کې د یو طالب قومندان پر کور هوایي برید شوی او مرګ جوب لالولې. بل پلو پچې رګام کې هم د داعش پر وړاندې جګړه روانه ده. منځنۍ آسیا کې د اوبو او برېښنا پر سر ناندری او د جګړې حالت په تودېدو دی. ځینې کارپوهان وایي افغانستان هم باید له خپلو ګاونډیو سره د اوبو پر سر خبرې وکړي. او له ژمنې سره سم اوس هم د لوبو سپورت ګنېوار. سلامونه. د افغانستان په کرکټ او فوټبال خو ډېر غږیږو. نن به یې په هاکي رپورټ ولرو. په پېښور کې هغه نجلۍ وینو چې په ګڼو لوبو کې اتله ده. د یوه سایکل ځغستونکي کیسه هم راسره ده. طبعاً بې کرکټه خو نه پاتې کیږو. شنو، راځئ په هاکي پیل وکړو. 80 کاله پخوا د برلین په اولمپیک سیالیو کې د افغانستان د هاکي ملي لوبډلې برخه اخیستې وه.
لمړی لوبه له ډنمارک سره شپږ په شپږ مساوي کړې وه، خو په دویمه کې له کوربا جرمني څخه څلور یو بایللې وه. خو په دې وروستیو کلونو کې د افغانستان د هاکي خبرې چا نه وې اورېدلې. اوس په کابل کې د ملي لوبډلې لپاره هڅې روانې شوې دي. فرید نظري یې تمرینونو ته ورغلی دی. توپ ته په قرار ګزار دا لوبغاړي د کابل په یو سر پټي لوبغالي کې په هاکي ملي ټیم کې د ځای موندلو په هیله لوبیږي. هاکي لوبه په افغانستان کې اتیا کلن تاریخ لري. په دې زړه لوبه کې لوبغاړي اوس د نویو لارو په لټه کې دي. هغه نوي قوانینونه چې هر کال موږ ته د بین المللي فدراسیون د خوا نه راځي، یا هغه کتابونه یا مجلې چې دي، موږ هغه لولو او د هغې په مطابق سره موږ هغه خپل لوبو ته همه روزه دوام ورکوو. د افغانستان هاکي ملي لوبډله ښایي ډیره نوي ځلېدلې، خو د هاکي فدراسیون په دې خواری دی چې په دې سیالۍ کې غوره لوبغاړي ملي لوبډلې ته په نښه کړي. هندوستان په فستیوال مسابقاتو کې اشتراک کول دپاره د ښه ځوانان انتخاب کول دپاره موږ ایجاد کړی دی چې دا مسابقات کې موږ هغه ښه ځوان موږ انتخاب کړو چې کم یو کې دیو نه چې په تکتیک په تخنیک په فزیک کې چې کم فعال دي هغه انتخاب کړو. په دې لړۍ کې څلور سیالۍ لوبډلې یوازې د کابل دي، خو هاکي ملي لوبډلې په خوا د نورستان په څیر له لرې پرتو سیمو تکړه او غښتلي لوبغاړي درلودل. هاکي افغانستان کې له ډېرې مودې په خوا لوبه ده. ملي او د سیمې په کچه پکې افغان لوبغاړي ځلېدلي دي، نو آشنایي ورسره شته خو پلل غواړي. فریدالله نظري، بی بی سي، کابل. نو د پاللو په هیله چې هاکي بیا په افغانستان کې وغوړېږي، راځئ سایکل ځغاسته تم شو. په سپینه روسیا یا بلاروس کې الکساندر په یو ترافیکي پیښه کې فل شو، خو څرنګه یې زړه ونه بایله دلته به یې کیسه واورو. زما نوم الکساندر ادوویچوف دی. د ختیځ بلاروس په لیډا خارګوټي کې زیږیدلی او هملته غټ شویم. کله چې زه وویشت کلن وم پر موټر سایکل مې ټکر وکړ. د ملاتیر مې مات شو او د ننه عصبي ریښو ته هم زیان ورسید. له کلونو سفر، میلو او فعال ژوند وروسته له روغتونه کور ته راغلم چې یوازې د بدن د درد احساس وکړم. د ملا بندونه مې ټول مات شوي دي، خپله نشم تاویدی. یو څوک می باید هر دو ساعت وروسته راتاو کړي، که داسې ونه شي نو هر ځای می خوږیږي. په دې ژوند کې مې ډېرې سختې شپې او ورځې تیرې کړې. وروسته معلولو خلکو ته د خیریه ټولنې د جوړېدو فکر راته پیدا شو او د دې کار لپاره مې په یوټیوب کې ځان ته اکاونټ هم جوړ کړ. په یوازې سر سفر خوند راکاوه. د بالتیک پر یو سړک مې سایکل چلاوه چې ځینې انځورونه او ویډیوګانې مې واخیستې او په انټرنیټ کې د ډیرو خلکو خوښې شوې. همدې کار نور انرژي هم راکړه. د پرتګال پورتو ښار ته ورسېدم. په برازیل کې کیپروک ته ځکه ونه رسېدم چې ویزا او ټیکټ دواړه مې له وخته تیر شوي وو. په ډیرو وروستیو شیبو کې مې په پرتګال کې له یوه سړي نه لیک ترلاسه کړ او په هغه کې ویل شوي وو چې دا سمه نه ده او باید خپل خوب په رښتیا بدل کړم. هغه سن سباستن ته راغی، بایسکل مې د هغه په موټر کې واچاو او مخامخ پورتو ته ولاړو. شاید پېښور هغه نجلۍ خبره به لږ وروسته واورو چې په بېلابېلو لوبو کې ځلېدلې ده. اوس هم د نن یو څو خبرونه. په کرکټ کې پاکستان پښتانه لوبغاړي شاهد اپریدي ته مرکزي کانټراکټ نه دی ورکړی، خو یاسر ساته یې د اولې درجې تړون منلی دی. په بنګلادیش کې بیا د کوربه هیواد او انګلستان ترمنځ د دویمې ټیسټ لوبې په لومړۍ ورځ خورا خوندوره لوبه وشوه. بنګلادیش نه لوبغاړي په نه څلوېښت منډو له لاسه ورکړل او له ښه پایله یې ګټه وانخیسته. د دوی د 260 منډو په ځواب کې چې کله باران لوبه ودروله، انګلستان 50 منډې درلودې او درې لوبغاړي یې سوځېدلي وو. د ډوپینګ ضد ادارې مشر سر کرید ریدي وایي له جدي ناکامیو باید زده کړه وشي. دا خبرې د ریو اولمپیک د ډوپینګ ضد پروګرام په تړاو کولې. یو راپور شو ولې چې په ریو کې د لوبغاړو د ازموینو جزئیات پاتې شوي، ځینې لوبغاړي حاضر شوي نه دي او ځینې بیلګې ورک شوي دي. راپور دا هم ویل چې تر ټاکل شوي حد 1500 ازموینې کمې ترسره شوي دي.
او په ټینس کې انډی مری د ویانا په پرانیستو سیالیو کې منځلوب و ته تر هغه وروسته ورسېد چې خپل سیال جیل سیمون یې مات کړ. په نړیوالو درجه بندیو کې دویم نمبر لوبغاړی مری دا دیارلسمه پرله پسې لوبه ده چې ګټي یې. سږ کال یې ټول ټال اووه شپېته لوبې ګټلي او یوازې په نهو کې مات شوی دی. که دی د ویانا او راتلونکې اونۍ د پاریس اتلولۍ وګټي نو تر جاکوویچ به مخته شي او د نړۍ اول نمبر لوبغاړی به شي. خو یو بل شرط هم لاشته، جاکوویچ باید د پاریس سیالي ونه ګټي. البته اسانه خبره هم نه ده. ښه نو اوس پېښور ته ځو. که نجلۍ ورور دي نه پرېږدي چې په لوبو کې برخه واخلي نو بخت به دې بیداره وي او پلار دي که د سره ومني او پخوا دې شي بریالۍ به یې که به نه یې. نو دا سوالونه به په دې رپورټ کې ځواب کړو چې په پېښور کې لایبې یوسفزی راته جوړ کړی ده او له هغې نجلۍ سره لیدلی دي چې له لوبو سره یې مینه د یاد وړ ده. پښتنه ټولنه د ترهګرۍ، بې امنۍ، ناپوهې او نورو ډیرو انساني افتونو کې بنده ده. مرګ جوبله دلته ناشنا خبره نه بلل کیږي. په سلګونو میرمنې بورې، کونډې او یتیمانې دي. په دې لمبه لمبه چاپېرچل کې د ژوند، صحت یا یو شبې ته تلل یقینا یو لوی شاهکار دی. سمرین بیبي د بنو هغه پیغله ده چا چې د خپل پلو سره ټول هغه ازغي خپل کړي دي کوم چې په راتلونکي سباون کې د میرمنو د بندیزونو لامل کیږي. زموږ یو دلی خواهش وو چې زه یو ډیپارټمنټ نه ګیم وکم، نو ما هغه زما بچپن چې کوم خواهش وو پولیس، ما هغه پولیس والا زه چې د ما تافر راکو ما پولیس جوائن کو. خدا چې زما مشر ورور زما خلاف وو حد نه زیات. نو ابو چې دې هغه زما ډېر زیات سات راکول چې زما د لور بډې رمخ کیږي. سمرین بیبي لوبغاړې په هیڅ خپل دنده تر سره کوي. نموړې په بیلابیل مقابلو کې ډېری د سرو او سپینو زرو مډلونه په خپل نوم کړي دي. نموړې د لوبغاړې په هیڅ د پولیسو په محکمه کې خپل دنده تر سره کوي. نموړې د خپل کامیابو په حق لوای قومي ستابانی جی ما بیسبال سو والیم آی کی مونږ میډل از اغشتو آی کی مونږ 7 سال چمپیون پېښور ټیم چمپیون دی آی کی زه واحد اجنیم زک چکم پولیس ډیپارټمنټ نیم کنه بیډمنټن چمپیون ز پاتې شې ما 1500 کی ما کانسی تمغه غشتي دا پاکستان لیول باندې چې دې ما ټچ بال پاکستان کیپټن پاتې شې انګلند ته مونږ تلو مانچسټر تل ته ما ګول میډل اوسته دی دین علاوه چې ډېر ما کوچینګ کورسز کړی دي نیوزیلند، تھائیلند تم زتلې، سنگاپور ته هم زتلې. سمرین بیبي پښتنو میرمن ته په بلابل شبو کې د برخې غستو درس ورکوي او اغه ته د میډن توپ سبق ورکوي. لایب یوسفزی، بی بی سی نیوز، پېښور. تکړه شزوا نو د لوبو برخه مو هم دومره و امانه نو امال تیرونه خو ارسنال خبره کوله هیله چې تا دلو داسونه شول سبا د سکری مې مساوي کړ ګورم بلې نه ده ها خو بیا وینه ګټل نو که څه هم لګرا کوس شو نو سبا کوس شو وسم د لیگ پر سر کې ده سبا وسکی سبا له سندرلند سره لوبه ده هغه د لیگ په پای کې دي نو که ستاخ خلور پسې و شاید بیا به مساوي کی او که زما د حمید خبرو به ګټو ریال مدرید هم لوبه ګټل ده زیاته مننه ایمال نو خبرونه ممدوم را بل مسابقه ترغیم ولې څښتن مال خشبه